ولی چې کوم دینو دادا سي ظلم او شو د موسی چې کوم دینو دد صحیح طریقې سره علاج شو چې ولی دا الګ د حال کړج د استره شوی دی آیا د کالد د دغنا یا چې دینو کوم اسپیټال کې په کار دل چې کوم عمله دا غوینه تپوس شي په ډیر بخن سره چې در باب سره می تصویر وسته دي او د مولا نه په مور مټی زلاله د به حیثیت د علم علماء په سپک ویل دین سیګرن سړی نه ایمان زی دې سره سړی کوم دی ایمان نه خارجي یو سړی دی زنا کی نعوذ باللہ پکار ندی کو زنا کی زنا تا گناہ اوی نو دے مسلمان دے یار دا پیاس پا گوٹا باندے سالے مسلمانی گی او پانڈ وانے کاپر کی گی مولی سے با در باب سرا دا مڑی جو ست سون نقصان و تو آغی تا ورسی او سون پازاب حلال سیستا حرام ویل پا دے سالے کاپر کی گی فرون پا بالا کی یو علم دا مسلی دا پاس شہید شوی دے کنا دا کم مسلی شروع دی پکار دار چیز منگ دا مسلمانانو اتفاق راشی علم پتزادو خبر کی اللہ تعالیٰ فرمائی ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ اللہ زما لاری تا چی خلق را بلی کنا نو دیتا و پا طریقہ سر با دعوت ورکی دا علمانو نقلار شی پا علمانو پس خبر مکوی بیا پیغمبر علیہ السلام وی العلماء و رسول انبیاء علمان دا پیغمبران وارسان دی قدر منو کتون کو موسیٰ نو میالگو چی آغا درباب راولو یونیورسٹی تا و پاگی بانی چی کم دینو آغا بیا دا یونیورسٹی نه بهر شو بیا د شپې په یو او دوه بجې باندې تقریبا هغه په لاره باندې ځي او دا هغه د ذهن د ټارچر کېدو د وجې ولې سبا پیپر دا هغه د دې د وجې چې کوم دی اکسیډنټ کې او بیا چې کوم دی حیات آباد کمپلیکس هسپتال ته وړل کیږي هلته چې کوم دی سټریچر د لکه بله هغه وینه دې ضایع کیږي او هغه د لکه بله چې کوم دی نو هغه سا ورکوي قدرمنو کتونکو په دغه موضوع باندې او په دغه خخله باندې د دوی په خخله باندې څو خبرې کوو بلکې اوس ناوړې پیښه په کې دغه مخې ته راغلې دا در باب او د مولا ترمیان چې کوم شخړه روانه ده نو پاغي باندې به سو خبرې کوم مولي سه بو په خپل پروګرام کې تهر کړی و السلام علیکم کاشف بھائی دا خو ډېر ښه کارو کو چې را دا کما مسله او شخړه روانه ده دی سوشل میډیا ډېر ښه کارونه هم کوي خو ډېر کارونه داسې دي چې د دې نه چې د نوران طرف ته روان دي چونکه زمنګ د خلکو ذهنونه داسې دي چې باز یو مسله راشي نو هغه مسلې بغیر د خپل پوی او د دغه نه د عناد او د تضاد او د دغه د وجې نه خبره داسې دغه ته ورسیږي چې په هغې کې سړی په ګناه باندې مبتلا شي باقي بیا چې دا کومه د رباب مسله راغلې ده او یاره دا د دې کالج والا ایستلی دی د کالج نه نو هغه د هغوی خپل دن نه د خپل کالج بس د ورو لیکچرانو یا د کم چې د کا ذمہ واران دي ابھی دا الگ د کالج نه ایستل یا زیتې کړ یا نه کړ چونکه داغي خون ته داغي قانون پته نه لري چې داغي څه قانون وضع کړی دی باقی یو سیز د الله د طرف مقرری کو د موسی عمده غزه کی چې دین حکم مقرر وا نو اوس موږ رباب ته بنزو موږ ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی دی چې کم زه کې د چا وخت مقرری نو الله تعالی د هغه د پاره د حاجت وګرځي اوس د موسی د غزه کې د اکسیډنٹ د غټې مقرر اوس دې تمنګ رباب تندر چې رباب خد او بد دی هغه په خپل ځای خبره ده خود موسی چې مرګ رالې او دلته هغه شهادت چې کوم دی نو شهید شو نو اوس په کار دا دی کو کم اسپتال کې کم کمی شوی دی زمونږ چارواکی دی زمونږ چې دی نو لکه په صحت باندې ډېرې خرچې کیږي په کار دا دی چې د هغه ځای ذمہ واران یې زمونږ وزیر اعلی شته منسٹران شته دی چې هغوی تپوسو کې چې ولې د دې علاج او دغه نه دی شوی نو اوس د هغې په علاوه خلق را لګیږي چې رباب وال سنگ دی او ملا صاحب زستا اذان دسی بازی خبر رات چا اوکړه دی پولیس به د دې کې داسې کسان دي کنه چې هغه پرون یو رباب په خکول کړي دی او پاغي کې چې کوم دی یو کس تصویر سره او پاغي کې هغه ځان سره شیر لیکلې په ډیر بخن سره چې د رباب سره می تصویر وسته دی او د مولا نه په مور مټی زلاله دا قسم الفاظ د دغه کوپر دغه انسان لپاره سر بایز ګرځیدې شي او دغه انسان لپاره په اسلام او په دین کې او په عالم پس سپک وینا دغه انسان لپاره اهمیت د اسلام سره نو مسئلہ دا دا چھے گناہ کو یو سڑے کئی او گناہ تا گناہ ہوئی نو دے مسلمان دے بالفرض یو سڑے دے اغلا کئی خود اغلا تا اغلا ہوئی نو دے مسلمان دے یو سڑے دے زنا کئی نعوذ باللہ پکار ندی کو زنا کئی زنا تا گناہ ہوئی نو دے مسلمان دے خو یو سڑے اغلا کئی او دے تا حلال ہوئی نو پدے سڑے سڑے کافر کی گی دا غرنگ حلال سیستا حرام ویل پدے سڑے کافر کی گی یا حرام تا حلال ویل
او یا حلال او ته حرام ویل دی کې چې د نو ډیر احتیاط پکار دی. دا زمنګ د عقاید او مسله دا چې ګنا ته ګنا ویل په دې سړی مسلمانی او کو ګنا ته دی ګنا اونې ویل. لکه عام معاشره کې به زه تاسو ته دا خبره وکم چې عام خلک دا خبره کوي چې یاره د پیاز په غوټه باندې سړی مسلمانیږي او پاڼو باندې کاپر کیږي. نو د هغې مسله دا ده چې یو سړی د پیاز غوټه را اوباسیا نو په بډه کې چېره زمیندار یا سړی ویننیا نو هغه دا غرض ده چې ما غلا وکړه نو دی ګناه ته ګناه ویل دی مسلمان دی. کو پاڼې را اوشو کولی هغه وایي مړه دا خو څه دومره سیز نه دی دم پردی حق دی نو دغه نه پټوي نه دغې ته ګناه اونې په دې باندې سړی کاپیر کیږي. لحاظه دې د وجنا ګناه باندې فخر کول یا ګناه حلال ګڼل باقی دا دین د مولا نه دی. دا زمنگ ټول الحمدللہ من مسلمانان یا او دا پیغمبر علیہ السلام دا پیشون گوئیم ورکڑی وا چه زما پا امت باندی با اللہ باران او کی نو چه کل باران اوشی نو باران خود خود دا طرف رحمت تے خو پا دی سر و بازی کسان کاپیران شی باز مسلمانان شی مسلمانان بسو گی اگی بوی دا خود دا رحمت و جنا پا من باران او شو بازی بوی دا پلان کی ستوری دا پلان کی و جنا باران او شو لکسن چه دا عام مسئلہ روان دا دیرا حساس مسئلہ دا خوزو دی مسلمانانو ته به حیثیت د یورور او د دغه دا خبره کوم چې کله داسې یو مسله راشي دی سوشل میډیا ته را وړاندې شي نو په هغې باندې داسې کلمات وایي چې هغې سره د سړي نه ایمان ځي. لکه دا پیغمبر علیه السلام فرمایلی دي چې سار کې به زما امتی مسلمانی مازیګر به کاپیري مازیګر به کاپیري سار به مسلمانی وجه به دای دی به د ځان نه خبره او په دې سره به د ده نه ایمان تلی نو برای کرم په دې خبره چې د اسلام چې کوم شاعر اللہ دی کو آغا آزان دے کو بلی او خبر دا دا اس دا ایشو نو دا ایشو پکا دا چی ولی دا الگ دا کالج دا استرے شوی دے آیا دا کالج دا دغنا یا چی دے نو کم اسپتال کی پکار دا لے چی کم عمل دا غینا تپوسو شی چی دا یو یو کس دوم را تنخوا دا ولی چی کم دے نو دا دا سی ظلم او شد دی موسا چی کم دے نو دا دا صحیح طریقے سر علاج شو ٹھیک دا تقدیر مسئلہ خود تدبیر مسئلہ دا دا چی دل تدویل بکارو چی دے اسپتال تا بیمار را غلی وین دا دومره خرچی کیږي په کار ده د اغوینه تپو سوشیا او دا خبره سوشل میډیا باندې نه چلول په کار مولوی صاحب اوس لکه موسی ده هغه وپات شو ای یک دمې چې کوم دی تاسو څنګه خبر وکړه چې دا هغه د غزینه نیټه پوره وا موسی سره اوس د هغه د مرګ نه پس رباب تړل شوی دی رباب مخ کی رباب ورستو موسی مخ کی موسی ورستو د دغه رباب په وجه باندې موسی ته سونه نقصان ورسی قبر کې موسی ته خو غریب هغه خو وفات دی خدا کم سوگ رباب پس تڑی یا گناہ پس تڑی یا چکم دے پرا پیگنڈا کی یا ڈرامہ کی گناہگار خطا تمویل چھ ماو تا مسلمانانی یا اگر خو وفات شو موسیٰ داغ دا اللہ سر معامل دا حکم ماو تا اس رباب تڑو نو بے حیثیت مسلمانی ماو تا لنی پکار چھ ماو تا رلگی گو اگر سر رباب تڑو یا رباب پس دا کو چونکہ اگر خو مکلف نہ دے اخو اس وفات شوے دے خو چ زرا لگی گا مکنا او پدی ایشو باند یا رباب تلم بلکہ دا د مڑی احانتم دے او د مڑی دغه دا خبر چ دینو ز بیام اخر کی دی مسلمانانو نو تدا خواس کوم چ په سوشل میډیا باندې کم نس کم من مسلمانانی م په علماء پس گین دا کم حالا شور تاسو قتل پرون په باړه کی یو عالم د مسلې د پاس شهید شوی دے کنا دا کم مسلې شروع دی په کار دار چ زمنګ د مسلمانانو اتفاق راشي سوگ رباب غگئی در رباب پا بخپل زیبان دی مسئلہ دا خود دس یہ ندا پا کار چی دا گون منگ ٹول چکم دے معاشرہ پا گناہ کی و بیاد آغا تزادو تا مسئلہ وارو چیر دا مولا سری دا سی نا منگا مسلمانانی امیان خلکم زمنگ رونا دیا چی آغا با منگ دا گناہ نمانی کو منگ زیمواری منگ دا رسول اللہ مبارک وارثانی منگ با کوشش کو چکم دا گناہ کاری آغوی با پویا کو او آغوی تا با پا طریقہ بانی خبر کو پا تزادو بنا کو کم عالم پتا زادو خبر کی اللہ تعالیٰ فرمائی ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ اللہ زما لاری تا چی خلق را بلی کنا نو دوی تا پا طریقہ سر با دعوت ورکے پا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ چی پیراؤن تا زی کنا آگا تا پا نرمی سر خبریو کا نو تا زادو تا خبر نی بو تل بکار او دا کم ایشو چی جوڑا شوی چی را با پا زدہ منم ادا زدہ ویم چی را مسلمانان تا زما تا پا دا خواست دے چی پا دا غزی دا پانا بند کی مخ کی سوشل میڈیا دا بیان بالکل مور کوي د دغه نه بس ته راتیر شي دغه چې سو د عالمانو نقلار شي په عالمانو پس خبرې مکوي مفتی صاحب اخیری پوښتنه کوم په عالم پس سپک ویل په دین اسلام کې مونږ ته سوې نو علما او تا سپک قتل یا کنزل کول دا ټول عامو پتاو لیکلی دي
چې د سره سړی نه ایمان زیا زکه چې عالمان دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارثان دیا نو چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اهل بیت یا د هغه وارث سپک وګوري ته به دې ته نه ګوري مونږ خلک کوئی چل کدا مولا د ځان نه مستند حدیث مبارک دی او عالم اصلت کې عالم الله دی او بیا پیغمبر علیہ السلام وی العلماء ورث الانبیاء عالمان د پیغمبرانو وارثان دی خو کو په عالم کې کما کمزوری نو ټیک ددام د الله بنده د کمزوری بئی خو ته به داسې نه کې چې د په حیثیت د علم د انسان کې به کمزوری لکه زبر تیم دا زما جامه ده زما د جامه چې ده نو دی لمن باندې ګندګي اولګېدله نو دا جامې به نه غورځم دا ګندګي به وینځم څه طریقه باندې به دا لرې کما نو بې حیثیت د علم علماو پسې سپکه ویل دې نه سیګرنو سړی نه ایمان زی دې سره سړی کوم دی د ایمان نه خارجي عام فقهاو چې کوم دی عام پتاو لیکلي دي چېر د علماو احانت او سپکاوی دا چې کوم دی نه دې په کار مسلمانانو ته الله هدایت نصیب کړي خوشحاله اوسئ قدرمنو کتونکو چرته چې مو خاط خوشحاله او بعد اوسئ مونږ د خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله په امان.